إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا د قرباني د درسونو لړۍ. طامعا وجلا ويهتف لومړی برخه. وفمي لك الحمد هیله ده چې په خپرولو کې مرسته وکړئ. أوليت من نعم ألبي طامعا وجلا تر څو ډیرو خلکو ته ورسیږي او په دې مهمو احکامو پوه شي. لك الحمد درسونه مفتي محمد صادق درویش وړاندې کوونکی احمدي خان یوټیوب چینل. خوفك بالحما نزلوا بخير د قرباني تعریف او احکام یې. قرباني د لوی اختر په ورځو کې د ثواب په نیت د حیوان حلالولو ته ویل کیږي. قرباني په مسلمانانو باندې د هجرت په 2م کال واجب شوې ده. د قرباني کولو شرعي حکم. په حنفي مذهب کې قرباني کول په غنیانو واجب دی. د قرباني ډولونه. قرباني په 2 ډوله ده. لومړی واجب، دوهم مستحب. قرباني کوم وخت واجب وي؟ لومړی کله چې یو مسلمان په ځان باندې قرباني کول نظر کړي ورباندې واجبېږي، که څه هم فقیر وي. دوهم که چیرته یو فقیر سړی قرباني لپاره حیوان واخیست بیا ورباندې واجب ګرځي او لازم ده چې هغه حیوان قرباني کړي. دریم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د امت په غنیانو باندې په اختر کې د الله پاک د پیرزوینې مننې په منظور او د ابراهیم علیه السلام د یادګار په خاطر واجب دی. الله سبحانه وتعالی فرمایي: فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. ونور هداك معتصمي فعاف النفس من کله چې اسماعیل علیه السلام له پلار سره د منډو تړلو کولو عمر ته ورسید نو یو ورځ ابراهیم علیه السلام هغه ته وویل: زویه زه په خوب کې وینم چې تا حلالوم، اوس ته ووایه چې ستا څه نظر دی. هغه وویل: پلار جانه څه چې تا ته حکم کیږي هغه وکړه، ته به انشاءالله ما له صابرانو څخه ومومې. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم.